د روت کتاب اول باب د الی ملک د خاندان موآب ته تل ډیر پخوه چې کله قازیانو په بني اسرایلو حکومت کولو نو په هغه ملک قاهت راغلو یو سړی الی ملک چې افراتیو هغه د يهودا په بيتلهام کې اوسېدو د خپل خزینې اومې او د دوو زمانو محلون او کلیون سره موآب ته د څو وخت د پارا لاړو دوی لا هلت اوسېدل چې الې ملک مرشو نو نومه د دو دوه ځمانو سره یو وازه پاتې شو نو هغه د معাবী خزو عرفه او رود سره ودونه کړ تقریبا لس کال ورستو محلون او کلیون همړشل او نومه بهې وازه پاتې شو چې نهي خاوند او نه ځامن د نومه او رود بیت لحم ته واپس راتل سو وخت ورستو نو مه خبر شو چې مالې خدای خپل او خلکو ته د فصلونو نعمت ورکړو هغه د انګوریانو سره د معابت للو ته تیار شوه دو یو زای يهودا ته واپس روان شوي خو پلار را کې نعومي هغه ته تا ویل تاسو کوړه واپس لرشي او د خپل میند سره وسېګي مالې خدای دې پ تاسو مهربانه وي لکه څنګه چې تاسو په ما او زما په مړو ځامنو مهربانه وي او مالې خدای دې او کلی چې تاسو دواړه بیا واده شئ او خپل کورونه آباد کړئ نو ناومې نا هغوی رخصتواله د پاره هغوی خولې کړئ خو هغوی په جړاښ وي او هغوی حغې ته ویل نه موږ به تا تاسو راسته ملتزو نوومې په جواب کې ورته ویل زمانو تاسو واپس لاړ شئ تاسو ما سره ولې تلل غوړئ په دې خیال چې زما په بیا ځامن وشي او هغوی به تاسو واده کړي واپس خپل کورونه تلړ شي زه ډیره بوډه او د بیا واده کېدو نه يم کچېره زدا سي وګړنم شتر اوسه س امید شته نو کنه شپه واده هم شم او زما ځمن وشول تاسو به د هغوی د غټې دو انتظار کویځه دا به تاسو د بل چا سره ودونه ای سره ویځه نه زما لونو تاسو ته تا پته ده چی دا نشی کیدې ماله خدای زما مل نه دی په تاسو زما زړس وځي دوی بیا په جړاشوي او رافا په ماخه کیوېلو د پارا خوخه خکولاکره او واپس کوړتاله خروت د هغې لمن نیولې وا نونومې هغې ته ویل ایروت ستا خور خپلو خلکو او د هغوي معبودانو لالاړه هغه پسې واپس کوړتلړه شه خروت ورته ویل ماده زانه مشړه ماتموي ما چې درنه اساره شم چې چرته زه حلته بم زم چې چرته اوسه حلته بو سم ستا خلک به زم ما خلک وي او ستا خدای پاک به زم ما خدای پاک وي چې چرته مړې حلته بم رم چې چرته خخېږي حلته به خخېګم مال خدای دې ماته په قهر شي کډه مرګ نه بغیر په بل سره ستا جدا شم کله چې نو می ته تا پته ولګيده چروت د تلو کله کا اراده کړيده نو هغه 949 دوې مزل کوله چې بیت الله هم ته ورسیده د هغه یې ورسیده د خار ټول خلک د هغه پننداره شول او, او خزه ویل دا پرشتیا نو امیده هغه ویل ماته نو می موای ماته مارا وای زه چې قادر خدای زما ژوند تریخ کړی دی زه بخته وره لړم خو مال خدای تش لاس سپره راولې ګلم ماته ولې نو می وای چې قادر خدای زه غرزول یم او هغه په سختي کې اچولې نو داسې نعومه د خپل معابې انګور روت سره د معابنه واپس راغله د اورب شو لاو شروعو چې دوی بیت لحم ته ورسیدل د روت کتاب دوهم باب د روت د بوئز په پټي کې کار کول د نعومه یو رشتہ دار و چې نوم یې بوئز و دا یو مالدار او مشر سړیو کوم چې د حغې د خوند علي ملک د خاندان نو یو اورس روت نو می ته ویل ما پرېدا چې پټو ته لاړشم چې د لوګر نه پاتې شي و وغي راټول کړم زما یقین دی چې څوک به می د ځان سره پرېګ دی نو می ورته ویل زلوري لاړه شه روت پټو ته لاړه او لوګر په せه اورست پاتې شي و وغي راټولول نو دا سی وشول چغه د بوئز په پټی کې و پدی کې بوئز په خپل د بیت الله هم نه راغلو او لوګر ته سلام وکړو او ورته ویل مالک خدای مو ملشه او هغه یې په جواب کې ویل مالک خدای دې بختاور کړه بوئز د لوګرو مشر نه تپوس وکړو د ازوانا خزه سوکته مشر جواب ورکړو د ازوانا خزه د نو می سره دوه معاب نه راغله ده هغه ماتو ویل شي ما په لوګرو پسې پاتې شو وګو راټولولو تپریک ده هغه د سهار وختینه تر اوسه پوره کار کوي او د لګي لحظې د لپاره دلان لاندې د میته کې نهسته بیا بویز رو تاول زما خبره ووره د دې پټینه بغیر بل ځای کې وګي مټولوا دلته د خزو سره یو ځای اوسه سړوت ګوره چې چرته هغوی لو کوي نو په هغوی پسې شاته خزو سره کار کوي ما خپل سړوت ویلي دي چې هغوی ته نتنګوي هر کله چې ت تګېشه نو د هغوی منګونه وبوسخه چې دوی ډکډی دي روت د عزت نه پړمخه پزمکه پرヨタ او بویس ته ویل زواله تاسو په نظر کې درنایم تاسو ولې په ما مسافرې دومره مهربانه وي بویس اویل زه د هر سنه خبر یم چې تا دا خاوند د مر نه پس د خواخې څومره خدمت کړی دی ما ته پته ده چې تا څنګه مورپلار او خپل ملک پری خدو او هغه خلکو لا رغلي چې تا مخ کې نه پیجنل مال خدای دی تالا د دې بدل درکړي مال خدای دی تالا پوره اجر درکړي کوم چې د بني اسرایل خدای پاک دی چې ورته د پناه د پاره راغلي روت او ور ويل نایکا ته په ما ډېر مهربانه ني ستاسو نرم خبرو زپه آرام کړی يم سره د دې چې ز ستاسو د وینځي برابر هم نه يم د خوراک په وخت بویز روتا ویل رټه روت واخل او دا سر کې سره وخره نو هغه د لوګر سره کې ناسته او بویز ته ورتي دانه هم هغه ل ورکړي هغه دومره وخړه چې پریخه مړه شو او څخ خوراک فات هم شو کله چې هغه وګټلول ل ورغله بويز لوګره ته حکومکړو پرې دې شهاغه وګه هم راټولکړي چرته چې گیډې پرتېدي او هغه بيخي ما منې کوي د دی دینه علاوه څو وګې د گیډو نه ورلا راو باسي شهاغې راټولکړي نوروت تر ماخامه پوره پپټي پو کې وګې راټولول کله چې هغه د اټول وټکول تقریبا اته سره وو نو هغه دا خارته یوډل او خواخې ته اوخدل ځ هغه څومره راټولکړی وی او د هغه د خوراک نه پاتې شي وی او ريتي داني هم هغه لا ورکړي نومه د هغه نه تپوسکړو تانن د دومره وګي چرتن راټولکړي دي تا د چاپو پټي کې کار کول هغه سړی د بختورشي چستا خیال وساتلو نوروت نومه ته ویل شي نن ما د چاپو پټو کې کار کول د هغه سړی نوم بویز دي نومه ویل مالک خدای دې بویز بختور کړی مالک خدای همیشا د مړو او ژوندو سره وادیه پوره کوي هغه دا هم ویل چې هغه سره زموږ نږدې رشتہدار دی هغه زموږ د خیال ساتلو ځموار دی بیا روت ویل د دی دینه خبره دادا چې هغه ماته ویل چې د لوګر او د کار تر ختميولو پورې وګرځول نو مه روت ویل او لوري دا به ډېر خابي چدابویس په پټو کې د خزو سره کار کوي کچيري د بلشا پټو تلاړې نوڅوک بل لاس دروازه وي نوروت د هغوي سره کار کول او وګي راټولول تر هغه پورې چې ټول غنم او اوربشي وري او بلې شوی او د خپل خواخي سره اوسېدا دروت کتاب دريان باب دروت د بویس په درمان کې کی کار کول څو وخت ورسره نومه رو ته ویل زه به خامه خاص ته د پاره خون لټوم چې ستا خپل کور واچی دا یاد ساته چې به یې د چا د خزو سره چې تا کار کول هغه زموږ رشتدار دی اوس دا خبره وره هغه بنن شپه په درمان کې اورب شي بادوي نو ولंबा با اتر ولګه او د ټول نه خجامي واچوا او بیا لاندې درمان ته لاړه شه خو چې هغه تا ته را پټون لګي چته تا حالتې تر هغه پورې چې هغه خوراک څخه ختم کړي نه وي تو ورته ګوره چې هغه چرته سملی چې کله هغه ودشي نو لاړه شه او د هغه نه صادره چت کړه او ورسره ودشه نو هغه به تاته ووي چې تب سکوي روت ویل زب هم هغه شان وکړم لکه څنګه چې تا ما ته ویل نو روت درمان تلړه او چې څنګه خو ورت ویلیو هم هغه شان وکړل کلاچه بوېز خوراکس خاک ختم کړو نو هغه خپه سور کېو هغه د اورب شو ډیرې لاړه او سملاستو روت غلې غلې ورغله صادره تریو چت کړو او هغه سره ودښه هغه د شپې ناصافه راويخ شو په بل مخ واوړېدو نو حیران شو چې هغه سره یو خزه ودو هغه تری تپوس کړو توسو کې هغه جواب ورکو زروت يم ستاد خپو خوره په ما نظر واچو زکه ته زمانه زده رشتہداري هاول مال خدای دې بختور کړه ته اوس د هغه نه هم لوی وفاداري خي چې ته د خواخې د پاره څه کړې وو ته کولیشوال چې یو ځوان سړی دې خخ کړې وای مالدار یا غریب خو ته داسې اون کړل خروت اوس خفکهګم چې ته څنګه غواړې زب هم هغه شان وکړم لکه چې په خار کې ټولو خلکو تپاتد چته یو شریف خځه دار اختیادي چزه ستان زدي رشتداريو او زه ستا خیال ساتم خودلتهستا زمانه نږدې بلخ په همشته پاتې شپه پا دلته تره کړ او سحر به موږ وګورو چې هغه ستازه مواري اخلي yana که اخلي نو ټیک ده او که نه اخلي نو زب په ژوندې مالک خدای قسم کوم چزه به ستا خیال ساتم نو اوس دلته تر سحر پورې پاتېشا نو هغه ور سره حلته او د چرګ د بانګ نمخې پاسه ده چې سوکي اونویني زکه چې بوئز نا غختل چې چاته دا پټولږي چې د حغېش په حلته بوئز حغې ته ویل خپل صادر دلته خور کړه او هغه هر خور کړه او هغه هغه لا تقریبا شپږه سيره اوربشه په صادر کې واچواله او هغه پنده ور پسر کړه او هغه خارته واپس راغله کله چې هغه کوټه راغله خو ختري نه ته پوسوکړو لورې څه شلو شو نوروت هغه هرڅ ورته ویل چې بویز د حقې د پراکړیو روت دا هم ویل چې هغه ماته ویلیو چې ته خپلې خوخله خالي لاسونه مزه نو هغه مالا دومره ډېر اورب شي راکړي نو مې ورته ویل زما لورې اوس صبر کوا چدې خبره سهل راوونه وځي نو بویز به تر حقې پورې به قالاره نکنی چنن دا مساله حل نکړي دروت کتاب زلرم باب د بویز روت سره وعده کول نو بویز د خار په دروازه کې د جرګې زایت لاړو او هلته کې ناستو بیا د ال ملک نږدې رشتہ دار چې بویز د هغه په حق لوېلو راغلو نو بویز ورته आवाज وکړو زما ملګريا د خواراشه او دلتکینه هغه ورغلو او حل تکینه ستو بیا بویز د خر لس مشان رغونټل او هغه ته هم ویل چې کینه او هغه کینه ستل هغه رشتہ دار ته ویل اوس نو امید د موابنه واپس رغلی ده هغه زموږ د دا رشتہ دار الی ملک پټی خرڅول غواړي زما خیال دادې چته د دې په حق له خبر شي نوبیا کدا اخستل غوړې نو د دې ناشتو کسانو پمخ کې ووای او, او کنا غوړې نو هم ووای زکه چې د دې اخستلو اول حق ستا دی او بیا زما هغه سړی وای زب دا واخلم بویز وای ډېر اخدا کته د نومینه پټه اخلي نو ورسره روت هغه معاوی کونډه به هم اخلي نو دا پټې به د مړي د خاندان په میراث کې راضي هغه جواب ورکړو نو په دې وجه زبياداس نشم کولی زه خپل حق پرې ګدم کته اغستل غواړي نو وایخله زکه چې د دې مطلب داده چې د دا ابا زما د بچو میراث نه وي نو هم ته وایخله زمانه دې پکار په هغه ورزکه د اغستلو خرڅولو او د جائیدات بدلوولو دا رواجو چې خرڅون کې به خپلا خپله وېستله او هغه څوکې لا به ورکړه په بني اسرایلو کې د دې مطلب دا و چې خبره په خشوه نو کله چې سړی بوېستو ویل شي ته پټه واخل هغه خپله سپلې وېستله او بوېز لې ورکړه نو بیا بوېز مشانو او حلتا نورو کسانو ته تا ویل تاسو ټول ګواه اوسئ چې ماده نو امینا ټول سیزون واخستل چ هغه د الی ملک او د هغه د زمانو کلیون او مهلون دی او ورسره معابر د مهلون خزه زما خزه شوه د دې په وجبه جیدات د مړي په خاندان کې پاتشي او دا میراث به د هغه د خاندان نوم د هغه په خلکو او د هغه په کلی کې ژوندې وساتي تاسو نن د دې خبره ګواهانی مشانو او نورو کسانو وویل او مونږ ګواهانیو ماله خدای دې استا خزه دراهل او لیاه په شان کړی چاغوې دې يعقوب کور آباد کړو تدې په افرات کې مالدار او په بيتلههم کې مشهور شي او د دې زوانی خزینه چې ماله خدای کومبچی درکړي حغوې دې استا خاندان د فارس د خاندان په شان جوړکلي چاغا دې يهودا او تامر زوي د دا حضرت داوود نسبنامه نو بوېز دروځرا وادو کړو او کوټي بوتل مال خدای هغه بخته وره کړ او هغه امیدواره شو او یوزویب و شو خزو نو میته ویل د مال خدای سناوهه چې هغه تعالی نن نو سي درکړو چستا خیال وساتي دا هلک دي په بني اسرایلو کې مشهور شي ستا انګور تاسو رامینا کوي هغه ستا د پاره د و زمنونو 1.5 کړي دي او زه د هغه معصوم پیدا شوهل هغه به تعالی یو نوې ژوند درکري او هغه به ستا په اخري عمر کې خیا ساتي نو نومه معصوم واخستو سنتي جښت کړو او د هغه خیال ساتلو د گاوند خزو د معصوم نوم عبید کې خودو هغه هر چاته ویل د نومه کر معصوم شوهید او عبید د یسې پلار شو چې هغه د داوود پلار دا د فارس اولاد ده حسرون زوی د فارسو رام زوی د حسرون امینوداب زوی د رام نحشون زوی د امینوداب سلیمون زوی د نحشون بوئز زوی د سلیمون اوبد زوی د بوئز یسی زوی د اوبد او داود زوی د یسی